بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو، هرکلی درته وایم. د HTML نننی موضوع زموږ اټریبیوټس دي. مخکې مو لږ تشریح ورکړې وه په تېرو درسو کې، خو اړینه مو بلله چې په دې باندې یو ځانګړې ویډیو جوړه کړو تر څو تاسو ته دا موضوع په ښه ډول باندې روښانه سي او تاسو ترې ښه اخذ وکړئ. اټریبیوټس په عموم کې موږ سره د ټاګ ځانګړتیا ده. دغه ټاګ ایلیمنټس چې موږ یې کاروو دغه ځانګړتیا کوي موږ سره د هغې په اړه باندې چې کوي معلومات ورکوي، اضافي معلومات ورکوي، او دا چې د هر ایلیمنټس لپاره موږ اټریبیوټس لرو. دا چې څنګه یې وکاروو راځو عملي برخې ته. مثال کله چې موږ تاسو یو لینک انسرټ کوو دې لپاره موږ href اټریبیوټ لرو. سیده د ایمیج لپاره سورس اټریبیوټ لرو. دا خو یو ټاګ ده سیده ایمیج یا سیده یا موږ سره HTML، خو د دې اټریبیوټ چې دي مثلا سټایل د الټ د سورس د ویټ هیډ کنه دا ټول اټریبیوټس دي. راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته پروګرام لیکم. دې پروګرام کې زه ورته عنوان ټاکم چې ټایټل ورته ټاکم جنرال ټایټل سیده اټریبیوټ، او د دې په خوا کې راځم دلته یو H1 اخلم او په H1 کې ورته لیکم چې HTML څه چې ورته لیکلی هېڅ مشکل نشته، مثلا پراکټس سیده. او که وغواړم دې ته اوس دلته اټریبیوټ وکاروم څه ډول به یې کاروم د سټارټ ټاګ په داخل کې سیده. مثال دغه مرکز ته راولم. الاین موږ اټریبیوټس لرو چې د لیکنې هغه کنټینټ موږ چې کوي موږ ته یې موقعیت ښیي. مثلا که په ډیفالټ شکل راسو موږ تاسو دا ټګ زه لرې کړم سیده اټریبیوټ کنټرول ایکس یې کړم، دا زه سیو کړم، دا فایل ته راشم اټریبیوټ څخه خلاص کړم، ما سره دا الریډي په چپ اړخ کې ښیي. اوس کله چې زه الاین اټریبیوټ یوز کړم الاین سنټر دا یې فارمټ ده سیده. دلته چې کېږي نیم لیکل کېږي د اټریبیوټ ډبل کوټیشن مساوي ایکول ډبل کوټیشن په داخل کې ویلیو ورکول کېږي. هر ډول اټریبیوټ چې تاسو کاروئ دا یې فارمټ ده. نو که دا اوس زه سیو کړم اټریبیوټس الاین به ماته سنټر ته راسي. په دې شکل باندې که زه راسم دلته یو پاراګراف واخلم، پاراګراف کې ورته ولیکم چې is paragraph uses style and type اټریبیوټ سیده. ټایټل په موږ کې داخل دی اټریبیوټ کې چې موږ کله کاروو اضافي معلومات ورکوي سیده. اوس راځم پاراګراف ته اټریبیوټ ورکوم، مثلا سټایل اټریبیوټ کاروم، دې ته کلر ورکوم، کلر ورته ټاکم چې دغه کلر، او ورته لیکم چې خپله بکګراوند کلر دې څنګه بکګراوند کلر ورته لیکم چې هغه دې وي تور سیده. دغه هم انلاین سی اس اس ما سره تېره ورځ مو ویلي وګوره په داخلي ټګ کې مو سټایل ورکړ، هم HTML سټایل وایي دې ته سیده که نه. په HTML کې چې موږ کله تاسو پاراګراف هېډ ته سټایل ورکوو په دې شکل باندې، او هم موږ سره یو اټریبیوټ ته سټایل اټریبیوټ چې په هغه کې موږ تاسو د پاراګراف ځانګړتیا ورته وټاکله، رنګ مو ورکړه، بکګراوند کلر مو ورکړه. اوس که راسم زه دا سیو کړم براوزر ته راشم دا ریلوډ کړم، ګورئ ما سره رنګ واخیست بکګراوند کلر او خپله پاراګراف هم یو کلر واخیست. دې په خوا کې راځم یو لیک انسرټ کوم. ای دپاره موږ href لرو، په href کې موږ تاسو ورته لیکو مثلا https او www.google.com صحیح شو. دې په خوا کې کله چې موږ لینک انسرټ کو لوکل فایل هم تاسو لینک انسرټ کولی شئ په داخل د کمپیوټر کې. دلته موږ سره دوه برخې دي. کله چې تاسو داخلي کوم خیر هغې برخې کې بیا ایمیج ته راځم اوس لیکم. موږ سره په لینک کې ټارګېټ برخه ده. ټارګېټ برخه کې موږ ورته مشخص کوو څه شی، څلور برخې دي موږ سره بلانک سیده که نه. یعنې ویب سایټ دې چې وي دا موږ ته دا ټاکي چې لینک چېرته پرانیستل سي. په بلانک برخه کې په نوي ټب کې خلاصیږي، په پارنټ برخه کې موږ تاسو سره په یو فریم کې خلاصیږي، په سیل برخه کې نوی ټب نه خلاصیږي، موږ سره چې کېږي په سیل برخه کې په همغه پاڼه کې کار کوي، او په ټاپ برخه کې بیا موږ سره چې کېږي ټول فریم بندېږي او پورته بله پاڼه خلاصوي سیده. دا ورته لیکم عادي حالت کې موږ سره بلانک وي. اوس راځم دا کلوز کوم او دلته ورته لیکم go to ګوګل. لیکل به دې ټګونه په منځ کې ورته کوي سیده کنټرول اس. اوس که راشم ریلوډ یې کړم دلته راسم ګورئ ما سره ګوګل ډایرکټ زما ګوګل ته یوسي سیده که نه ګوګل. ګورئ په دې شکل باندې موږ تاسو یو لینک href اټریبیوټ وکاروو، لینک مو چې اکسس کړه. تر څنګ کې راشم دلته موږ سره یو لاین بریک اخلم سیده، دوه لاینه بریک اخلم سیده. موږ ویلي چې د لپاره بی آر الیمنټ امټي الیمنټ استعمالوو.
اوس راځم زه دلته یو ایمیج لپاره موږ کوم اټریبیوټ لرو سورس اټریبیوټ څنګه انسرټ کړو د دې لپاره مثلا زه یو ایمیج انسرټ کوم سیده ورته لیکم چې ایمیج ما سره چیرته ده ایمیج ما سره دلته ما سره یو ایمیج ده د همدې پروژې فولډر کې وای په نوم باندې سیده دا انسرټ کوم ورته لیکم چې وای ډاټ جی پی جي او تر څنګ یې نوم ورکوم الټ کې موږ د ایمیج په اړه معلومات ورکوو ورته لیکو سمې اتل مثلا زما نوم سیده تر څنګ دغه چې ما سره اوس یو ایمیج څه د دې په خوا کې دلته چې کوو موږ تاسو نور اټریبیوټ هم ورکولی شم مثلا ویټ ورته ټاکم چې څو دې وي 200 پی ایکس پکسله سیده تر څنګ یې هایټ ورته ټاکو دا نور اټریبیوټس چې ما سره مثلا دا هم 200 طول او عرض برابر وي سیده دا کلوز شو ټګ ما سره اوس کې راسم کنټرول ای سی کما راسم براوزر ته دا ریلوډ کم او تصویر هم ما سره راغی سیده د کوم اټریبیوټ په تلو سورس اټریبیوټ په تلو باندې راشم یو بل چې وکم بیا راخلم لاین بریک او د دې په خوا کې راځم چې کوم یو انپوټ برخه موږ ویلې نه ده خو انپوټ برخه به وایو ان شاء الله مثلا انپوټ یو شی انپوټ کوم انپوټ موږ سره څه شی کوي کله چې یو څه انپوټ کوو موږ تاسو د لپاره موږ تاسو انپوټ ټاګ لرو په انپوټ ټاګ کې موږ تاسو بیا ټایپ د انپوټ ورته مشخص کوو سیده ټایپ ورته مشخص کوو چې دا ټیکسټ وي بل څه وي سیده مثلا دا ورته انتخابوم مثلا ټیکسټ وي سیده کنه د ویډیو ورکوو ټیکسټ لیکل دی وي سیده په انپوټ کې د لیکل وي عملي درته ښیم هلته کله چې موږ تاسو ته هغه کو براوزر کې ریلوډ کو او په ټیکسټ کې ورته لیکم چې پلیس هولډر هغه ورکوم اټریبیوټ ورکوم پلیس هولډر موږ ته مخکې له مخکې هلته معلومات راکوي چې دلته موږ باید څه ولیکو په همغه انپوټ بټن کې سیده پلیس هولډر کې ورته لیکم چې انټر یور نیم مثال په ډول اوس راځم دلته یو چې کوم ویلیو اټریبیوټ اخلم په دې کې ورته لیکم چې ایچ ټي ام ایل چې شی سټوډنټ ویلیو اټریبیوټ موږ سره څه کار کوي ویلیو اټریبیوټ موږ تاسو سره مخکې لیکل شوی متن ښایي سیده که نه دا به هلته تیار لیکل شوی موږ ته کله چې دا پاک کړو بیا به موږ تاسو ته دغه په پلیس هولډر په شکل باندې ښکاري سیده اوس راځم دا کلوز کوم کنټرول ایس که دلته راسم ریلوډ یې کړم ګورئ ما سره یو بټن راغی په دې کې مخکې لیکل شوی ویلیو کوم لیکل چې وو هغه ایچ ټي ام ایل سټوډنټس دي دا پاک ما ته پلیس هولډر ښکاري چې هغه د انټر یور نیم سیده په دې شکل د انپوټ اټریبیوټ ټاګ او ټایپ اټریبیوټ په تلو باندې پلیس هولډر اټریبیوټ په تلو او ویلیو اټریبیوټ څخه په استفادې موږ دا کار کولی شو اوس که راشم همدې شکل تاسو کولی شئ یو چې یو انپوټ ټیکسټ چې جوړ کړئ هغه برخه جوړه کړئ په خپل ویب سایټ کې تر څو تاسو هلته معلومات انسرټ کړئ تر څنګ یې که راشم یو نوی لان اخلم لاین بریک کوم او دلته لیکم ورته چې یو بټن اخلم بټن لپاره موږ بټن ټګ لرو دا وایو انشاءالله ښه او بټن کې بیا دغه بټن څه ډیسیبل بټن یعنې ډیسیبل دی د دې کار نه کوي صرف یو بټن راشي هلته او په خوا کې که ورته ولیکم چې داخل کې د دې ورته لیکم چې بټن از ډیسیبل نو کاروونکی به ډایرکټ پوهېږي چې دا ډیسیبل ده دا بټن په دې شکل موږ انسرټ کولی شو نور په دې باندې تفصیل انشاءالله راتلونکي ویډیوګانو کې ورکوو نو دا ما سره مختلف اټریبیوټس دي زموږ موضوع اټریبیوټس وه څنګه کولی شو د اټریبیوټس موږ تاسو وکاروو که دلته راسم مثال په ډول باندې زه یو ویډیو چې کوم خپل ویب سایټ ته واچوم سیده ایمیج مې انسرټ کړ انپوټ بټن مې انپوټ برخه مو هم انسرټ کړله د دې په خوا کې که راشم دلته یو بل بي آر واخلم او دغه تر څنګ بي آر پاس برخې ته راځم غواړم دلته چې کوم یو ویډیو انسرټ کړم صرف مخکې له دې چې دا کار وکړم راځم یو ویډیو راخلم مثلا دغلته ویډیو راخلم دغه ویډیو سیده کاپي کوم او دا راوړم چېرته دې برخې ته یې راوړم یا دې ټولو نه وځم راځم دلته ویډیوز دلته اچوم سیده پیسټ او نوم ورکوم ساده نوم ورکوم چې لږ لنډ وي مثلا ویډیو سیده ویډیو موږ سره MP4 ویډیو ده سیده اوس راځم دلته ساري دې برخې ته راځم
دلته ورته لیکم چې ویډیو لپاره موږ ویډیو لرو او د دې په داخل کې بیا چیک کوو موږ تاسو سورس ورته ټاکو سورس دې کوم ځای وي ویډیو ډاټ mp4 صحیح شوه ترڅنګ راځم نور اټریبیوټس ویډیو لپاره موږ ویډیو ټاګ لرو سورس اټریبیوټ کاروو هماغه تصویر موږ څنګه انسرټ کوو په همدې شکل ویډیو هم راوړلی سو ویب سایټ ته نور اټریبیوټ ورته ټاکو مختلف اټریبیوټ لکه کنټرول یعنې دا دې کنټرول کړی شو صحیح ده ترڅنګ مثلا اټو پلی اتومات شکل باندې دې پلی صحیح ده اټو پلی کولی شو ورته ولیکو چې لوپ یعنې کله چې دا ویډیو خلاص شي بېرته دې خپله سټارټ شي صحیح ده که نه او موټیډ یعنې کله چې موږ تاسو ته هغه اواز بندوو چې غږ ونه باسي موټیډ ورته انتخابو او هایټ او ویټ ورته ټاکلی شو مثلا ویټ ورته ټاکمه چې څومره وي مثلا 400 پیکسه او هایټ ورته ټاکم چې هغه دې وي 300 پیکس اوس که زه راسمه د کنټرول اس کم راشم ویب سایټ لوډ کمه ګوره ویډیو هم ما سره راغله ایمیج هم راغی د دې په خوا کې ټول اټریبیوټس چې موږ وکارول نتیجه یې ورکړه ګورئ کنټرول لرو ویډیو باندې تېروی سو دا پلی کوی سو بیرته بندوی سو دا په خوا کې موډ کولی سو الریډي موډ ته ګوره کله چې موږ ویب سایټ لوډ کړو دا به ډایرکټلی پلی کېږي اټو پلی ده که نه او کله چې خلاصېږي مثال دلته راسو کله چې دا ویډیو خلاص شي بېرته به خپله اټو پلی کېږي سره به بېرته چې کېږي شروع کېږي فول کنټرول ورباندې لرو سیده پلی بیک سپیډ پکچر ان پکچر که نه دې په خوا کې موږ سره بټن از ډسیبلډ دا بټن جوړ څه مختلف اټریبیوټس موږ وکارول او دا چې موږ څنګه اټریبیوټس وکارول په دې باندې تاسو پوه شولی ترڅنګ د ایمیج او پاراګراف درسونه خو تکراري وو او په دې هم پوه شوئ چې څنګه موږ تاسو کولی شو یو ویډیو خپلې ویب صفحې ته راوړو کله چې ایمیج انسرټ کوو یو خبره دلته موږ سره دوه خبرې دي ګورئ ایمیج چې انسرټ کوو موږ سره یو هغه ایمیج چې په داخل د څه کې وي خپل پروجیکټ فولډر کې مثال دلته سیده دا موږ سره چی وي کله چې په دې طریقه موږ تاسو یو ایمیج انسرټ کوو خپل ویب سایټ ته ویب صفحې ته چې هغه موږ سره لوکل وي په داخل د کمپیوټر کې وي یا خپل پروجیکټ فولډر کې نو دې طریقې ته څه وایي دې ته وایي ریلیټیو یو آر ایل صحیح ده دا اوس موږ سره ریلیټیو یو آر ایل ده صحیح ده او کله چې بیا موږ تاسو داسې طریقه کاروو د ایمیج لکه د ویب سایټ ایمیج ته اکسس کوو هغه راوړو دلته هغه بیا موږ سره ابسولوټ یو آر ایل نو دا دوه طریقې هم په ذهن کې در سره وساتئ انشاءالله راتلونکي درس به زموږ او تاسو جالب وي خوندور به وي نو هیله ده چې ویډیو در سره وګورئ لایک یې کړئ سبسکرایب کړئ چینل او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ ملتیا وکړئ